ديري خفلو دولو تروليكم زوخي ميلو دا داروليكم گزارن شبی دولونا بہر وائرستی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو ملگرو دا وقت تاسو گورے پروگرام آئینه دا ملکن. ملگرو سنگ تاسو تا پتا دا چی مونگا ہمیشہ دا اختر دا خوشالو دا پارا مختلف پروگرامون ریکارڈ کو. خنن راغلی یو بڑخیل تا بڑخیل کې د لال بچا بڑخیلوال جونګړه د امو سرناس د وخت زم سر موجود زونګا ډیر درون مشر د بڑخیل یو سینیئر صحابي محمد رسول رسا سے د بڑخیل یو داسي هنرمن لال بچا بڑخیلوال او سید افضل تو پاند د امو سر موجود دی چې کرونا وایرس دغه وبا تیر شوی دا هر څه متاثر شوی دی خو د کرونا وایرس په دغه وبا په حواله باندې سید افضل تو پاند سے یو نوې کلام لیکل دی د اختر د خوشحالو د پاره نو څومره کتون کې چې دی اغه ته بیډه لکه راځي چې سید افضل تو پاند سے نه دغه نوې غزل وور راځي هم سره کی تنگ را لوم د بچونا بهر وایرس تی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان کور کی تنگ را لوم د بچونا بهر وایرس تی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان نننگ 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 آها سید افضل کور کے بچے میں تنگ وینا پجب کی گتی رال وخینا خوخی نور خلاص کرم دا پیسونا بہر وائرستی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان تننگ ننننگ ننننگ ننگ تدا دنگ دا دنگ دا دنگ دا دنگ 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 تا تنگ دا تک تا تک ببنگ تا تک دا دنگ دا دنگ دا دا دیری خپلو دولو ترولی کم زخوی میلو دا دارولی کم زخوی دیری خپلو دولو ترولی کم زخوی میلو دا دارولی کم گزارن شبی دولونا بہر وائرستی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان کور کی تنگ را لوم دا بچونا بہر وائرستی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان سخودی خزو لی و نکلو وانو سڑوی او ٹینشن نکلو سخودی خزو لی و نکلو وانو سڑوی ٹینشن نکلو تنگ شم دا خزو دا خرچونا بہر وائرستی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان تک دا دنگ دا دنگ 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 تن لنگ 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 پپک پپنگ دا تنگ دا تنگ ننگ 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 تا دنگ دا دنگ دا دنگ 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 تنگ دا دنگ دا دنگ ویم پرد جلا دا عذاب دے دیر سری دیر سری امر ویم ویم پر جلا دا عذاب دے دا ہر انسان عمل خراب دے ویم پر جلا دا عذاب دے دا ہر انسان عمل خراب دے نکیگی نکیگی تو بولا بہر وائرس تی کرونا دا زندگی دا بہر وائرس تی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان کور کی تنگ را لوم دا بچونا بہر وائرس تی کرونا دا زندگی دا کزندان او خدایا دا زندگی دا کزندان.